به نام و یاد خداوند. بینندگان عزیز سلام، وقتتان بخیر. به گزارش امروز ما خوش آمدید. ما در اولین گزارش امروز آمدیم به منطقه سینمای پامیر شهر کابل، منطقه نامدار شهر کابل، جایی که یک مکان خیلی خوب و یک فرصت خیلی خوب مهیا می شد برای دستفروشا. از لینوی فروشی شروع تا نو فروشی و جدید فروشی اینجا می بود. مگر امروز فرصتی است. شاید ما کم وقت آمدیم، به او دلیل هنوز کسانی که کراچی و کپه دارن و دستفروش هستن اونا تمامشون نامدن و یا هم ایست که کارشون خوب نیست به مو دلیل نمیان و یا هم شاید یک تعدادشان دمو تیاره ها رفته باشه مانند از او راکتچی. و راکتچی هدفم کی است؟ در یکی از گزارش های خود با یکی از جوانا که من در لیسه مریم مصاحبه داشتم، بازو یک چیز رو به نام راکت یادآوری کرد که او آدم حال خبر شده به امریکا رفته، خدا کنه برش خوش بگذره و مسافرت و غربت هم سر زیاد تاثیر نکنه. یه آدم نه رسمانه کار آواز میکنه. مادر باش، صبح بخیر. صبح بخیر. چی میکنی؟ مردم جیبای خود پیسه پر کرد، تو نو رسمانه رو آواز میکنی؟ والا دیگه برآمدیم توکل به خدا. امروز وقت آمدی یا ناوقت یا مو زمان عروض است؟ نه امروز یک کمک وقت آمده. کم وقت آمدی؟ بله. خب چی از این کراچی؟ دیگه خروده. خروت بفروشی؟ بله. نه معلوم میشه ولی کلولا. خروت کجایی است؟ خروده غزنی دیگه. خروت غزنی. چطور بازار خروت؟ خوبه شکر. حالا خود دخترها و زنای در ناخون میمانن بخاطر خراب نشه که حوصله است کوره بساین. الان نه گپانه. یک هم تو تازه خوری اگر بکنن بتا. حال چکه میگیرن، نه برای یگان دیگ و کاسه. بله. خودتون به خانه میبری؟ میبریم. تقاره خدا رین؟ دیگه. حوصله است حالا که از بسای خروت؟ والا میکنن دیگه. یگان زمان قدیم خود جور میکنن. کارت خوب است؟ خوبه شکر. راضی هستی؟ بله. اینا شکر که در میگل و صبح امرای کس روبرو شدیم که هم کارش خوب است و هم از کار خود راضی است. زمان کس میتونه از یک موضوع یا از یک کار راضی باشه که در او کار دستمزد خوب داشته باشه و یا در او کار پیشرفت و موفقیت خوب داشته باشه. و اینجا دکان یا کراچی نوشابه فروشی. سلام. دایی چی جور میکنی بیادر؟ دیر با تو ترازو است. خب ما گفتم خیلی کدام کرایی جور میکنی؟ نه کدام از دکانت؟ همین. خب اونو توت هست؟ یکم اگه بیا که درباره توت خوب ما بگو. توت کجایی است؟ توت شمالی است. توت شمالی. کجای شمالی؟ از باغا. باغ سه سال بدر می شمالی خوب بسیار کلان است. خو از دینه و باغا از منطقه باغاش. خب باغ نه مربوط کدام ولسوالی میشه؟ مربوط ولسوالی گلدره. خب گلدره میشه. گلدره که مربوط کابل است اگر. خو مربوط کابل است. مربوط پروان مقصد نمیشه. نه. این توتا چند از دو رقم توت از باز؟ یک قسمش از کیلوی 50 یک 100. این سفیدش حتما 100 است. این توت سفیدش خواهد توتای پنشیر نیست؟ نه. توت پنشیر یک رقم سفید زیاد شیرین کرد. نه توت پنشیر. چطور مردم توت میخرن؟ نه بازار مازار نیست. بازار خواه است. فعلا هیچ بازار مازار. چه وقت میشه وقت؟ نه اون روز با نوی بار کردیم. نه فهمیدم چی کرده؟ گفتم مردم نان نمیافه که بخوره و توت چکنه که بخره. والا خونان که پیدا نمیکنه تلخان کنن مثل مردم قدیم وره. اما تو نیست؟ والا مردم به جای نان خشک میکردن به جای برام استفاده میکنن. سابق میکنن حال فعلا. اگه شما پیسه دار باشیم ما خامت امی حالا میکنیم روزگار ما خراب. حالا فعلا از کل اگه روزگار خراب است که خوب است نشان بده. خب یک خوبی است که شما دکان ندارین کرا و کشه نیست. والا که کرا چطور نیست سال کرای. کرا با کی میتی؟ کرای سرایونیش هست. آره سیگه دیگه در حکومت قبلی میگن شما وقت کراچی استاد میکرد یک چند روپه باید میدادید. هفته یکی. تجربه. هفته چند میدادید؟ روز 50 روپه میگیره تجربه از اینجا. ما 1.5 هزار. حالا کی میگیره؟ حالا فعلا کس نمیگیره. حالا کس نمیگیره. خب از این نگاه براتون خوب شده. از این نگاه خوب شده. خب بازم میام مامانیت میکنن میدونن مردم. طالبان میگه که از جبری حتما راه میگیرین یا نه خیلی نمیشه که صاحب میکنن یا یک دفعه سو میزنن مردم یک دفعه. خب اگر ناگفتن نمونه که نمیاره حداقل یک 6 متر داخل سرک استاد. نه خیلی اینجا پیاده رو است. مردم نامده بیسریش نامده بیسریش به اینجا کراچی رو کلا قطار استاد میکنه اینجا پیاده. همراهشان یک جور آمد بکنین، یک نماینده داشته باشین، یک تیم داشته باشین که همراهشان گپ بزنه بگه برادر ایرای موتر، ایرای پیاده رو، این ایرای غریب کاری ما. قناعت داده شود شاید که یک تاثیر بکنه. دیگه رقم قناعت کنه. خدا کمکت کنه در کار بارت برکت، پیسه دار شی بخیر. بخیر. زنده باشی.
سپاس از اینکه شما تا این لحظه بیننده گزارش ما هستین. تخم فروشی و چپس فروشی هم هست اینجا، اما اینا هنوز به کار خود شروع نکردن. یک شروع بیا نیو بدر، ما به احترام خودت آمدیم تو میری. امی کدام جوانی و کاکگی هست؟ ما با اینمی سر وضع خود تا اینجا آمدم. یک سلام علیکم کنیم. کل مردم دیده تو نه. میگه چای نمیخورین. سپاس از اینکه تا این لحظه با ما هستین در گزارش ویژه تلویزیون آریانا. حاجی بیادر ما را نگیری چیزه، ما شما پیش میریم. فیلم برداری ناق عقش هموز که یک چند رپا بتیم، عقش همون رقمی میشه. زیاد کسا وقتی در شهر ما میگردیم میگن فیلم برداری ناق یا گپ زدن ناق. یک ایده زیاد مردم ما به این بلد شدن یا آموخته شدن که وقتی یک کار میکنن ای که فایدهش به کس میرسه یا نمیرسه خیر، اما یک چیز باید از او اصول بکنن، یعنی از گپ زدن خدا نام باید اینا پول دریافت بکنن. چی میکنی جوان خودت؟ چند از صابونا؟ چند؟ 25 رو. این کجاییست، وطنی یا خارجی؟ 72 توریستی سه. یک دفعه استاد چون که من نفهمیدم گپتا. 72 توریستی سه. روسی؟ بله. خب یا این از روسیه میه؟ بله. آفرین. وطنی کدامش هست؟ خب چطوره؟ وطنی خوبش هست یا روسی؟ روسی. روسی خوبش هست؟ یا دانه چند است؟ 25 رو. او وطنی چند است؟ 20 رو. 20 روپه. چند بجه میی در کار روزانه؟ روزانه اینمی وقت می. این وقت میی؟ بله. درس و مکتب میخونی؟ درس مکتب ما در تخار است. در تخار؟ بله. خب از تخار آمدین کابل؟ بله. چرا؟ چقدر وقت میش آمدین؟ تقریبا یک ماه میشه. یک ماه میشه؟ بله. از این بیجا شده ها خونه ایستین؟ نه ما وقت شما بدل خود آمدین؟ بدل خدا آمد. پس میخواین برین یا میجا خوب است؟ بریم پس. پس میرین بله. اونجا درس میخوانی؟ بله. آفرین، درس بخوانی. درس نکنی دیگه بعد هیچ فایده نداره. صرف 8 مکتب است. آفرین. نه بچه لای خو معلوم میشی. خب دی کراچی تنها خودت هستی یا پدرت هم کار میکنه؟ ما تنها خود میکنم. روز 300 برات میمونه؟ برابر در. 200 300. بله. خب در کار بارت برکت خیر ببینید. ببینین این بچه هم کار میکنه هم درس میکنه. آفرینش. نوش جان پدر و مادرش با تربیت چنین فرزنده. کراچی های آب میوه، کراچی هایی که صبحانه غذای زودپز آماده میکنن مانند بولانی و برگر، اینا آمدن کار میکنن. این شیرینی ها مودش یک رقم رفته در کابل. بیشتر چاکلیت و کاکائو بالاتر از او استفاده میکنن. اما نمیفهم که شما چطور؟ از کی هستی؟ از شماست؟ از کی است؟ رفته؟ قیمت از این خیلی چند است؟ قیمتش 50 افغانی است. با فکر کردم کال شما رفته باشین. چند سال از اینجا هستین؟ السلام علیکم. سلام یک صبح دفعه دیگه هم گپ زده بودیم فکر کنم. 100%. چال اول داری؟ جورست بخیر صد خوب بخیر. والا این نظافت خوش شما آمد. نوش. تو باش که میره من بردارم به این مردم هم نشان بدم. ببینین که چقدر پاک نگاه کرده ای آدم. همین ثبتش پاک سوتره است و همین گندنه‌اش هم میبینین و همین کچالیش هم میبینین. این به خاطر نشان دادم که زیادتر بولانی پزا امروزه در کابل فقط همه قدر میکنه که یک کار بکنه اثر خود بچ کنه پیسه شارژ کنه. نه او بازارامش پس نظافت جز ایمونه بر نظافت مرامت کنه. خدا کمت نکنه. نام چی است؟ نامم رضا. رضا جان. اگه شما هم بولانی میخواستین همین کل بولانی فروشای شهر بانین پیش از می رضا بیاین. خیر. این اگه نام مرا گرفتین یا نشانی برنامه را گفتین حتما یک بولانی براتون جور میکنه. دیگه کار خود میتونه کمک زیادتر پرش میکنه. 100%. دانه 10 افغانی. دانه 10 افغانی است. خب از جورایاش هم داری باز؟ 20 روپیه هم است. تخمکیش هم است. است. او باز چند میشه؟ 30 روپیه. 30 افغانی. خب نرفتید ای گدودیو؟ نه کجا برین بالا؟ او بدر نجارا رفتن، گلکارا رفتن.
نه ما که نرفتن ما نخواستی بری؟ نمیخوایم که بریم، فقط خداوند فضل کنه سر ما که برای ذره امنیت در ذره سواد چطور برای به ما امکانات بس چی شوه همینجا وطن ما کجا بریم لالا نمیریم جای خدا اوجا بر از خوب کنه اینجا برای ما. با ما خوب کنه خداوند برای یک ذره ارزانی و یک ذره بر سر مردم تفرقه غریب از ذره رحم کنه که برای مثل دولت سابقه اور مردم زیر ما چیز زیر پای نشه مردم غریب دیمون دولت برای دولت فعلی راضی هستیم فقط ما خداوند فضل کنه که برای دولت مثل دولت سابقه از کدام کار دولت فعلی راضی هستی؟ از دولت فعلی راضی هستیم که برای دوزی نیست در غیر از او امنیت است در خداوند ما فضل کنه که برای امکانات برای سواد چطور امکانات با چی شوه دبا پیسه نمیگیره دولت پیشنگ از ما پیسه میگیره ظلم بود ظالمی بود فعلا که با ما خوب است خدا کمت نکنه. در کار و بارت برکت زنده خوب باشه به این بشینیم نظافت. صبح مهمان ما باشید حال خونه میشه اما یک روز حتما میایم یک دو تا بولانی میکنیم. تشکر از شما. شما هنوزم بیننده گزارش ویژه ما هستین. اگر شما اینجا بولانی خوردین باز میتونین دو قام بخورین. اما تو راست نه؟ باز دو گلاس چند است؟ دو گلاس داره بگم. یک گلاسش ده. آه این دوغ ماسیس یا دوغ؟ نه دو ماسی. دوغ نگفتی چه رقم از دوغ ماسی چه رقم؟ دوغ خو میفهمینی؟ آه دی ماس هم میپردیم و دو همینال دو خالی و پودینه خالی میپردن خلاص و دی ماس هم گرد میشه خلاص. این ماس کجایی است؟ ماس از وطن کدام وطن؟ شمالی. خب شمالی خب کلانه و در کجای شمالی؟ از هر منطقهش میاد گینالی جمع میخواد. میاره شما میخرید. آه. چطور کارت؟ خوب است دیگه از میشه. امو یک چند روپیک پیدا میکنی راضی هستی شب روزت میچله؟ بله. خب بسیار خوب. باز درس مکتب خواندی یا نه؟ آه چقدر خواندی؟ تا صرف نه خوانده میلا کردیم. ایلیش کردی؟ مگم بخونی که کزن نمیتی. صحیح. این فکرت باشه یا پیسه داشته باشی یا سواد داشته باشی. اگه نه بچه شما پیسه کلا گیره خرید. برو که ما از پیسه زیاد در دیدیم. شما هنوز هم بیننده گزارش ویژه ما هستین در تلویزیون آریانا. سپاس تا این لحظه که همراهی من کردید. فراموش نکنین که ما هنوز هم چند بخش دیگه خود را داریم. با ما باشید. ما در جاده میوند شهر کابل هستم. میخوایم در یکی از گزارش ها همراه ایده از ترکاری فروش ها و میوه فروش ها گپ بزنم. خب در این چند وقت شاید شما هم بگویید که جز کراچی و کارگر کس دیگه نیست که پیش از اونا ما بریم از اونا گزارش تهیه بکنیم. یک اندازه قیودات است. ما به بعض مکتب ها هنوز نمیتونیم بریم. پانتونا تا هنوز شروع نشده و بعض نهادهای دیگه هنوز به کار شروع نکردن و جامعه مدنی هم فعلا فعالیت نداره. چطور میتونیم در اونجا بریم و گزارش تهیه بکنیم؟ جز امی کراچی و کارگر و اینمی گپا دیگه چیز ما نداریم. مجبور هستیم از اینا گزارش تهیه بکنیم. شاید بر چند روز دیگه ما گزارش داشته باشیم، پس از او گزارش های ما خیلی محدود شوه و کم شوه. ممکن هفته 3 گزارش داشته باشیم، ممکن روز 1 گزارش داشته باشیم. خب از موضوع خارج نمیشیم. روی موضوع ترکاری فروشی و میوه فروشی گپ میزنیم. ناگفتن همانه که ترافیک همچنان با همکاری طالبای حوزه اول میاین میگردن و یک قطار میسازه کراچی ها را تا اینا تنظیم شوه و منظم شوند. فعالیت منظم شدن کراچی ها خو هنوز هم در این منطقه وجود داره و کار جریان داره. میریم آرام آرام پیش. اگر بتونه کسی امروی ما گپ بزنه خیلی خوب میشه. ډیره مننه مولوی صاحب. منظم جو که تاسو وغواړئ خو تاسو عکسونه واخلم. ما در لایو هستیم. شما میتونید برید به کار خود. بسیار موضوعات باید در نظر گرفته ما به کار خود ادامه بدیم. بریم پیش. کراچی باید یک قطار باشن. اگر 2 قطار کراچی باشه بر از اونا اجازه نمیده که در اینجا باشه. اگر کراچی بیای نظم اخلال بکنه و کراچی را میکشن و روان میکنن با آخر و یا بیخی از این منطقه دورشان میکنه.
چرا کراچی را در پیشروی اجازه میتین؟ چهار طرف میای بیادر، از دی مزنگ میای، از کوته سنگی میای، از دی افغانان میاد دم رای ما استاد میکنه. اگه ما یک قطار جای به جای هستی خب کراچی دیگه بیگانه باید بیرون نه. میای. آه دیگه کلش از بیرون میای بیادر، از دی مزنگ اگه یک قطار باشه برای شما رو با مخ بی خوب است. با مخ بی خوب است، ولی این راحت است. میاد دم رای ما استاد میکنه، ما مجبور میشیم ببریم دم رای سودای ما رو بند میکنه. تشکر از شما. بیاین که پیشتر بریم کمی. تا پیشتر که اینا نامده بودن خب مردم افغانستان خب میگن چه رقم هستن تا که از زور کار نگیرین اونا نظم و دیسپلین خود را نمیدارن. پیشتر چندین قطار بود اینجا. اینو بدر خب باز اینجا استاد کردی نه؟ یا همون سوتر را گرفته بیاین جانتان. حال نظم خیلی خوب برابر شد. پیشتر تمام سرک بند بود، مسدود بود. اما یک چیز دیگر هم فراموش نکنین، در حکومت قبلی هم که 6 تا پلیس هم می آمد اداره کردن از اینا خیلی سخت بود، یا شاید زیاد از زور کار نمی گرفت. یک ترس فعلا وجود داره، خصوصا از طالب می ترسن و زود احساس مسئولیت می کنن. دیدین که 3-4 نفر هم مسلح بودن هم نامسلح بودن. اونا آمدن وقتی که طالب را دید کراچیوانا یا کراچی دارا خودشان همون نظم خود را ایجاد کردن. ببینید یک قطار چقدر منظم که تا خوش خودتان میه. و این جاده بزرگ جاده میوند را ببینید شما، بر سرک تمام جاده بیکار است. هیچ رابندان یا ازدحام ترافیک به وجود نمیه اگر نظم وجود داشته باشه و یا اگر کسی که کار میکنه در اینجا چی بکنن؟ مسئولیت پذیر باشن و مسئولیت پذیری بکنن. بازم سلام. به یک بخش دیگه از گزارش ما خوش آمدید. ما در یکی از بخش‌های چهار آسیاب هستم. ولسوالی چهار آسیاب، جایی که زمینای زراعتی خیلی آسیاب است. از سرک تیر می شدیم دیدیم که تعداد از وطندارا بچه جوانا مصروف چیدن بادنجان رومی هستن اینا و یک تعدادشان هم مصروف کارتن کردن یا بسته بندی نمودن بادنجان رومی هستن. بریم ببینیم که چی میتونیم از اینا پیدا کنیم. سلام. څوک د دلته مشر؟ ټول مشران دي. هغه به مشري. ته نه هغه به مشري. خبرې نشي کوی. ښایسته جای کې ناسته ځکه. ښه ته لږ ذره ماته ځای راکړه چې زه دلته کښېنم. کښېنه ته هم کښېنه. څنګه یې ښه خیرت ده؟ خیرت ده. نوم دې څه دی؟ نومي بسم الله تاجک. بسم الله تاجک؟ تاجک دی تخلص دی؟ نومي بسم الله تخلص می تاجک دی. اصل تاجک که پښتون؟ پښتون یم خو کورنۍ دغه چې تاجک ده. ښه تاسو پلرونه تاجکان وو؟ و تاجک دی. ښه اصلا د کوم ځای څخه یې؟ زه خو د کونړ یم. د کونړ او دلته کاروبار کوي؟ دلته رومیانو کار ته راغلی یم. دا رومیان مو په اجاره اخیستي، په من مو اخیستي؟ رومیان چې دی زه خپله کاریګر یم او کار ته راغلی یم. نور چې دی کوم تجاران یې اخلي زه کار کوم. ته فقط دا بسته‌بندي او دا کارونه کوئ؟ و زه خالي پورګري کوم بس. ښه او دا سپینې څه پکې ننباسي دا څه رقم ده بیا؟ دا چې پېښور ته ځي له پخ شوي وي. دا پېښور ته ځي ټول؟ او پاکستان ته ځي. پاکستان ته اوس هلته اوس د رومیانو فصل نشته؟ نه نشته فصل. هغه هغه فصل وایي هلته استورو کې ایښودل کېږي او بیرته افغانستان ته هم لیږدول کېږي. دا رښتیا ده؟ نه د پاکستان خلک استعمالوي؟ او پاکستان خلک استعمال. ښه او قیمت یې څو روپۍ ده بیا؟ د قیمت چې دی مخکې چې دی ټیټو اوس لږ شوی 50-60 روپۍ قیمت لري. یو من په څو خرڅوئ؟ یو من 60 روپۍ اخلو.
موږ کار کې بیه وکړه 500 شپېته روپۍ وه دلته څنګه دونه قیمت خرڅېږي 80 روپۍ دي دلته. دا څه فرق لري نو دا فرق لري چې دا دانې ته چې ځل پورګري کېږي دا دانې کاټن ته ځي بیا هغې نه بعد سرې چې دی بازارونو ته یعنې ښه شیان پکې نه باسئ ها او خراب شیان ایږدئ نه هغه تیوکاږو. ښه او شپه ورځ ته همدلته یې و شپه ورځ هم مسافر یې مسافر یم. مسافر هم اولاد خپله مننه زه لاړ شم یو ورې دې خوا چې په پټیو باندې کسان شته که نه شما بیننده گزارش ویژه ما هستین اینا بچه‌ای بودن که از ولایت کنر آمدن و اینجا کارگر هستن اونو تعداد جمع میکنن سلام علیکم څنګه یې خیرات ده کرایي ده ژوند بخیر تېرېږي شکر د خدای پاک خپله ښه ته ښه ماما څنګه یې کرایي ده انشاءالله تاسو ټولول کوئ نو اوس کوي دوه درې سال ته مخکې لاړ شئ لږ ماما فکر کوم مشر ده تر ټولو السلام علیکم څنګه یې ماما څه دې ښه ده خیرات ده انشاءالله ښه خو یې تجارت یې که کارګر یې نه هغه دا دې موږ په خپل پټی هم د خپل هم کرلي دي سره تاسو خرڅوئ نور خلک و نورو خلکو باندې خرڅوس ته من په څو خرڅوئ دا خلک باندې اوس فعلا نرخونه څه دي ولا ارزان هم دي ولې په دې سې زحمت ډېر لري که نه په څا باندې اوبه کوو او بل پټرول هم قیمت دی تیل هم قیمت دی خو ښه شپېته روپۍ من خرڅېږي خو هلته موږ ښار کې مې بیه وکړه سینمای پامیر کې 500 شپېته وه و هلته په ښار کې هم همدغه نرخونه دي خو دومره ده چې دغه بیا پاکستان ته ځي لږه شنه وي که نه لږ سخت وي نو په دې خاطر باندې دوی زیات دلته پټی کې خوښوي تازه دا بانجان تر هغه ښه ده و دا لغونه بیا هغه په دې چې دلته پټی کې سره زیات نه اخلي سره په ښار کې بیا ډېر خوښوي او داسې ځي بیا پاکستان ته په دا ټیلرو کې ځي نو په دې خاطر باندې تر پاکستان رسیږي ته وایي و دا ټول دا د ټیلر دی روان دي داسې هغې هره ورځ یې ټولوئ نه دا تقریبا داسې فکر وکړه چې اوس خصوصیتي دا غوره ده پخېږي که نه نو 4 ورځې بعد 5 ورځې بعد دا بیا پرېدوی رنګ وهي سره کوي هر 15 ورځو کې حتما یو ورې ټولوئ و حتما یو څو بنه ټولوئ او څونه ځمکه ده ته دا راته وایه داسې فکر وکړه چې نیم جرب داسې شه نیم جربه ځمکه کې چې تاسو دا نیالګي ایښي که نه او 15 شپې بعد یې ټول کوي په دا نیمه جرب له دغه نیمه جرب نه څونه بانجان ټولوئ تاسو څو منه تقریبا یعنې فعلا چې چین ته برابر سي که نه نو 80 منه 80 منه دغسې ټولي په هر ټولول په هغه کې ټولېږي سره و 80 منه خو چندان شی نه جوړېږي هغه اوس دومره داسې د مځکې هم هغه دي ډېر د بانجاروم کې یو فصل سي زیات فصل سي بیا هغه شی نه کېږي کنې مخکې به و ډېر شی به یې کول خو اوس دا چې څنګه فصل واخیستې دا پکې دي نو چې دا یو فصل زیات وکرل سي بیا هغه شی د بیالې اوبه نه لرئ بیالې اوبه شته دي خو وسه کال وچکالي ده خو پروسه کال مې هم دا شی ونه خو پروس کال هم بیا ډېر نه راځي اوبه د کوم ځای نه راځي تاسو ته اوبه موږ ته له لندر نه دي چلختران بیالې هغه له دې خوا نه لوګر خوا نه راځي نه لوګر نه راځي همدا شاتوت له هغسې و مخکې اوس هلته اوبه وچ دي اوس فعلا همدغه یو بیاله کې راځي خو کمې دي نه رسېږي دې ځای ته او تاسو مجبور یاست عمیق چای مو وویل څه مو ویلی مخامخ دغه څه د 3 انچه اوبه ورکوي تیل سوځوئ نو و تیلو باندې سخت جنجال والله که بس څه وکړو هغه ورځ کېږي چې شپه ورځ دی شپه ورځ ده بس وروره هېڅ شی هم نشته دغه نجلۍ نوم چی ده چی ده نوم دی دې نوم خاطره وایه نوم دی لور دی ده و دا مې وړلې نام خدا څو زامن لري ماشاءالله 15 دانې بس نو ته خپله بزګر دهقان و بس همدا که بل کار هم کوي نه زه خپله هغه ټکسي چلوم ټکسي هم چلوئ دې باندې چېرته ګزاره کور دې همدلته ده کور مې الیاسخیلو کې دی چېرته اصلا د همدغه ځای یاستئ که دلته مو ځمکه اخیستې نه همدا له پخوا نه همدا دي ځمکه په څو ته رسېدلی نن سبا یاره نظر چې فکر کوي هغه پخواني نرخونه نشته ده اوس خامخا ډېر تغیرات راغلي جرب په څو به وي یا بسوه فعلا دغه هلته خو خرڅه سوه تقریبا 18 لکه روپو پورې خرڅه جرب سړک ته نږدې یعنې خیر لاره یې نه درلوده خو بس لوان شریکو سره ورې کړم
او سرک ته نږدې بیا لږ او قیمت داسې ځای لږ زره به قیمت و دا خام 10 لکه به وي نه یاره قیمت دی لدې 15 15 ډېر 40 پورې 1.5 څونه ځمکه لرئ ولا پلان اوس 12 پیسې ځمکه ده نیم تنها د خپل د کورون سره شریک نه دغه مې د ورور برخه و دا د ما سره دی او د شراکت خو خوند نه و همدغه شی ده نو ټوله دنیا کې له بابا آدم نه له پلاره پاتې تاسو له پلار نه مونږ ته پاتې نوش جان دغه پلارونه چې زامن ته یو شی ږدي ډېر زحمتونه یې کړي دي صاحب بس کور دی ودان یو خدای د آباد لره ماما ډیره مننه خدای دې برکت واچوي در سره ویسې وروره نه نه خیر اوسه مننه ولا مننه شما هنوز هم بیننده گزارش ویژه ما هستین او تاسو څه کوئ دلته السلام علیکم مونږ څنګه کله لري خو تېرېدلو په لاره باندې او تاسو مول صرف د تاسو د لیدلو لپاره راته اوسو زما خبرونه د کله کله لیدلی تاسو خبرونه ان شاء الله لاول نه تر اخره پورې ټولې مونږ کتلې دي مونږ مسافرۍ کې فرانسه کې ژوند کوو او کابل هم ګوټ په ګوټ د تا په وجه باندې لیدلی ده او تا هره ویډیو د کتلو ده د ستایلو ده ځکه چې داسې یو سیاسي ویډیو نه ده د چا طرفی نسته کې خاص د مسافرو د خوشحالتیا لپاره د وطن د حالاتو د لیدو په خاطر باندې مونږ د تاسو هرې ویډیو ګورو اوس دا ما ملګري ویلي وایي همایون صاحب ده مونږ هغه برج پورې لاړو بېرته راته اوسو مالزاده سره سلام کلام وکړو وبه یې مینو بس تاسو د لیدو لپاره خاص راته خیر اوسه ما سره میلمه کیږئ مننه خوشحاله اوسئ رښتیا درته وایم نه مننه خوشحاله اوسئ مونږ کار لرو کابل ته ځو یو چاینکی به در باندې وخورو ډېره مننه خوشحاله ته مونږ ولیدلې بس دا د مونږ هر څه دي بس مننه خوشحاله اوسه خوشحاله اوسه تشکر از شما بیننده های عزیز که تا این لحظه بیننده گزارش ویژه ما هستین از تلویزیون آریانا یک بار دیگه مجا داره که از طریق همین گزارش از تمام دوستانی که خارج از افغانستان تلویزیون های خصوصی دارن چه از طریق فیسبوک تلویزیون دارن خب از راه های مختلف اونا تلویزیون های ساختن برخواد ازشان خواهش میکنیم که برنامه های ما را از چینل یوتیوب های ما دانلود نکنین و به تلویزیون های خود به دست نشر نسپارین برای چندمین بار است که مکررا من از شما خواهش میکنم که لطفا شما این کار را نکنین حق کاپی رایت محفوظ است این موضوعات را بیشتر از ما شما میدانین سپاس روزهای دیگه همچنان از بخشای دیگه شهر کابل گزارش تهیه خواد کردیم و همه روزه شما خواد دیدین که مردم ما در چه وضعیت قرار دارن چه قصه‌هایی دارن مصروف چه کاروبار هستن اینی گپکا